خو انجینیر محمد علی مرزا چې څوی دا ټوټه کتابونو کې لیکلی کم بولا چې د انجینیر محمد علی مرزا خلاف بیان وکي نو زویم چې د خپل کتابونو خلاف بیان وکي ته وایي چې انجینیر محمد علی مرزا خراب سړی دی نو بس ته گویا کې وایي چې د سنیانو کتابونه خراب کتاب تو صحابہ کرام د سرستر گے گانی گانی کا نئے گانی ستاخ پلو کتابونو کی صحابہ کرامو پسی خبرشتا ستاخ پلو کتابونو کی د صحابہ کرامو باندے دو کفر فتوو پوری خبرشتا کتابونو کیشتا تا انبیاءو تا سلوٹ کوی ستا کتابونو انبیاءو خلاف خبری نکلی امیر معاویہ تا اخپل سر کی ستر گے گانی ستا د سنیانو کتابونه د امیر معاویه د مزمت نه ډک دي ستا د سنیانو کتابونه د ابوبکر صدیق د عمر فاروق د مزمت نه ډک دي ستا د سنیانو کتابونه د انبیاءو د مزمت نه ډک دي انجینیر محمد علی مرزا نه خلک وایي چې دا ګمراه دی هر څه چې دی موږ یې سپورټ نه کوو خو انجینیر محمد علی مرزا چې څه وایي دا ټول ستا کتابونو کې لیکلي تک خپل کتابونه نه پیژني انجینیر محمد علی مرزا واورا بس دا د سنیانو د کتابونو آینه ده کم بولا چې د انجینیر محمد علی مرزا خلاف بیان وکي نو زه وایم چې ده د خپلو کتابونو خلاف بیان وکړه انجینیر محمد علی مرزا نور هیڅ نه وایي د سنیانو د کتابونو آینه ده کته وایي چې انجینیر محمد علی مرزا ښه سړی دی نو بس بیا د سنیانو کتابونه ښه کتابونه دي او کته وایي چې انجینیر محمد علی مرزا خراب سړی دی نو بس ته گویا کې وایي چې د سنیانو کتابونه خراب کتابونه دي ته خو خپلو کتابونو پړاولو تا سره موقع نشته نه ستا ملا سره موقع شته نه ستا امی سره موقع شته نه ستا دانشور سره موقع شته بس محمد علی مرزا واورا دا د سنیانو د کتابونو ترجمان دی هغه چې څه وایي اگر چې هغه په دې نیت وایي چې دا خو زمون کتابونو کې لیکلی دي دا صحیح خبرې دي خو هغه خبرې چې پتا بد لګي دا ستا کتابونو لیکلي ستا کتابونه انجینیر محمد علی مرزا دا یو شی دی تک خپل کتابونه پړاول ګوري نو انجینیر ګوره انجینیر محمد علی مرزا بعینی ہی دو سنیانو دو کتابونو ترجمان دے تب دنیا کی دا سی خبر ہو خیر جستا کتاب کی نشت تو ایچ متعانا روا دا استاد حدیثو کتابونو تینا ڈکتی چی ابو بکر عمر پا دور کم کی دا سنی تو ایچ متعانا روا دا استاد بخاری استاد مسلم ابو داود ترمیزی نسائی ابن ماجہ استاد حدیثو ٹول کتابونو تینا ڈکتی او تر دې حد پوری لیکلی دي چې د ابوبکر په دور کې هم کېده رسول الله د وفات نه پس د عمر په دور کې هم کېده د رسول الله د وفات نه پس نو چې د رسول الله وفات نه پس کېده ستا پلار به بیا حرام کی ولې د هلت حرمت ستا د پلار لاس کې ده دا ستا کتابونه سنیان نه دي